په افغانستان کې د ترګری پر وړاندې په مبارزه کې د بریا له امله د بهرنیو ځواکونو د نوي قمندان خوښي د پاکستان سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو په اړه د افغانستان شرطونه د کابل بانک د کړکېچ داوري پر محکمې د شیرخان فرنود د مدافع وکیل نیوکې لویدیځ د ایران د ولسمشر خبرداری او د وزیرانو شورا د اقتصادي کمیټې له پریکړې سره د مالیې وزارت مخالفه. سلام اوسم پوره خبرونه بیان سمیع الله جلالزی. په افغانستان کې د ناټو ماموریت د پرمختګ او بریا په لور روان دی. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو نوی لوی قمندان جنرال جوزف ډانفورد وایي افغان او بهرني ځواکونه د ترګرۍ په وړاندې په مبارزه کې د بریا په حال کې دي. دغه امریکایي پوځي چې نن خپل کار په رسمي ډول پیل کړ د افغان ځواکونو د وړتیاو پر لوړېدو ټینګار وکړ. بلخو په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو پخوانی قمندان جنرال آلن وایي په افغانستان کې به د ترګرو لپاره ځای نه وي. په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو د عمومي قمندانې د بدلېدو لپاره مراسم جنرال جان آلن په افغانستان کې له 19 میاشتې دندې وروسته په رسمي توګه په هیواد کې خپل کار پای ته ورساو او جوزف ډانفورد په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو د نوي قمندان په توګه وګمارل شو. جنرال آلن ټینګار کوي افغان او بهرنۍ ځواکونه له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې ډېر پرمختګونه لرلي دي. So I believe that in 10 years. زه باور لرم چې په راتلونکو لسو کلونو کې یعنی د افغانستان د بدلون په لسیزه کې هیڅکله به د امپراتورانو ترمنځ ځای نه وي. زه باوري یم چې افغانستان به بیا هیڅکله د ترهګرو لپاره خوندي ځای نه وي چې ترهګر پر خلکو د دوی پر ارزښتونو ظلم وکړي او د نړۍ لپاره ګواښ وي. ځکه افغانستان د آسیا په زړه کې دی. زه باور لرم چې د آسیا راتلونکی به هم وي. له بلې خوا په افغانستان کې د لویدیځ د ماموریت د بری لپاره د ترهګرو په وړاندې د مبارزې پر دوام هم ټینګار کېږي. لکه څنګه چې د امریکا د پوځ لوی درستیز وایي له 2014 میلادي کال وروسته به په افغانستان کې د امریکا کافي شمېر پوځیان پاتې شي. د هر کال په تیریدو سره ایساف او افغان ځواکونو د افغانستان د دښمنانو او هغو کسانو چې غواړي زموږ اتحاد او یووالی ناتوانه کړي د دوی موخو ته د رسیدو مخنیوی کړی. د افغانانو افغان او ایساف ځواکونو ته لوی امتیاز دی. د جنرالان دغه بریالیتوب یو امتیاز دی چې نن یې ماموریت پای ته ورسید. له دې سره سره په افغانستان کې د جنرال جان آلن د 19 میاشتنیو کړنو ستاینه کېږي. د واشنگټن سره د کابل د ستراتیژیک تړون لاسلیک، افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو لیک او همداراز افغان حکومت ته د بګرام زندان د مسؤلیت سپارل هغه موضوعګانې دي چې د جنرال جان آلن د ماموریت پر مهال ترسره شوي دي. نقش و تلاش‌های جنرال در آوردن فشار نظامی بالای طالبان و ترورستان و اجرای عملیات مشترک قوت‌های خاص که باعث نابودی و دستگیری اکثر قماندانان طالبان و ترورستان گردید قابل قدر است. در دوران خدمت جنرال آلن قوت‌های امنیتی افغانستان توانستند حاکمیت خود را در ساعات تحت کنترل طالبان گسترش بدهند. ظاهرا په افغانستان کې د لویدیځ د ماموریت د بری لپاره ډیر کارونه پاتې دي چې امریکایي پوځیان پرې ټینګار لري. له دې سره په یو وخت په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو نوی عمومي قمندان په دې ماموریت کې د پرمختګونو خبره کوي. نن د بدلون په اړه نه دی، د دوام په اړه دی. هغه څه چې تر اوسه نه دي بدل شوي د دې ایتلاف اراده ده او هغه څه چې نه دي بدل شوي په دوی کې نظام او انضباط دی. هغه څه چې نه دي بدل شوي زموږ د افغان همکارانو یعنی افغان ځواکونو مخ پر ودې توانمني ده. هغه څه چې نه دي بدل شوي د ماموریت د بشپړولو په اړه زموږ ژمنه ده او مهمه دا چې هغه څه چې نه دي بدل شوي زموږ دایمي بریالیتوب دی. دغه ماموریت په داسې وخت کې جنرال ډانفورد ته سپارل کېږي چې ظاهرا د هیواد په آرامو سیمو او آن پلازمېنې ته نږدې برخو کې د ناامنیو لمن پراخه شوې ده او واشنگټن غواړي ډېر ژر په افغانستان کې خپل جنګي ماموریت پای ته ورسوي. له دې سره سره په یو وخت افغان ځواکونه به تر 2014 میلادي کال پورې د ټول هیواد د امنیت د ساتلو مسؤلیت پر غاړه واخلي. کابل هر ورځ له ډیرو ترهګریزو بریدونو سره مخ دی او دغه ګواښونه هر ورځ په ښار کې موجود دي. خو په هیواد کې د بهرنیو ځواکونو پخوانی قمندان جنرال جان آلن وایي دا چې په دې ښار کې هر ورځ برید نه کېږي د افغان امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا له امله دی. بلخو نوموړی د افغانستان په اړه د پاکستان د سیاستونو د بدلېدو په اړه وایي اسلام آباد اوس دا درک کړی چې د افغانستان د سولې له بهیر څخه ملاتړ د پاکستان په ګټه دی.
په یو هیواد کې د حکومت دارۍ څرنګوالی تر ډیره د امنیت په ټینګښت پورې تړاو لري، خو په افغانستان کې د هیواد پلازمینې هر ورځ د ترهګرو له ګواښونو سره مخامخ دي، چې د جنرال آلن په باور دغه ګواښونه هر ورځ د کابل لپاره ستونزې رامنځته کولی شي. خو په څه دلیل هر ورځ په دې ښار کې برید نه کیږي؟ کابل هر ورځ له پراخو ګواښونو سره مخامخ دی، او دغه ګواښونه د کال په 315 ورځو کې موجود دي. د دې لامل چې هر ورځ برید نه کیږي د افغان ځواکونو له فعالیتونو سره مستقیم اړیکه لري، چې دوی په ښه توګه خپل کار ترسره کوي. په دې ورځو کې د افغانستان په وړاندې د پاکستان په سیاست کې د بدلون رپورټونه ورکړل شوي، په داسې حال کې چې دغه هیواد تل په افغانستان کې د بدلونونو کتونکی و. اوس چې افغان ځواکونه خپل ظرفیتونه لوړوي، لا مسلکي کیږي، او د آسیا په دې برخه کې د دایمي ځواکو په توګه ځای خپلوي. پاکستان د افغان ځواکونو د ظرفیت دغه راز لوړیدل درکوي، او پاکستان دا هم درکوي چې په افغانستان کې له سولې ملاتړ د ځان د امنیت لپاره هم اغیزمن دی. پر پاکستان تل د هغه څه له امله چې له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې د دې هیواد نه صداقت بلل شوی نیوکې شوي دي. خو آیا په رښتیا به د افغانستان په وړاندې د دغه هیواد په بهرني سیاست کې بدلون دایمي وي، او اوس په نوموړی هیواد په خپلو څرګندونو کې صادق پاتې شي، او دا کار به د افغانستان د وضعیت په څرنګوالي کې بدلون رامنځته کړي؟ تر هغه وخت چې پاکستان دا ژمنه ونه کړي چې نور له هېواده افغانستان نه ګواښل کېږي، له دې هېواد سره به ستراتیژیک تړون لاسلیک نه شي. د بهرنیو چارو وزیر وایي په لندن کې د افغانستان، پاکستان او برېټانیا په درې اړخیزه غونډه کې له پاکستان سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو د څرنګوالي په اړه هم خبرې وشوې، او له پاکستان سره د داسې تړون د لاسلیک کېدو په اړه د افغانستان شرطونه روښانه دي. د دې تړون د لاسلیک کېدو په اړه د افغانستان شرطونه په افغانستان کې د سولې او ثبات د راوستلو لپاره د پاکستان صادقانه همکاري او د افغانانو د ډاډ ترلاسه کول دي. په لندن کې د افغانستان، پاکستان او برېټانیا له درې اړخیزې غونډې 2 ورځې تیریږي. په دې غونډه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک څرنګوالی هم د دواړو هیوادونو د خبرو چور لیزو. د بهرنیو چارو وزارت وایي کابل له پاکستان سره د دغه راز تړون د لاسلیک کولو لپاره یو لړ شرطونه لري. وختي کې ای اعتماد مردم افغانستان پیدا کردن کې یک همکاري صادقانه بین افغانستان او پاکستان وجود دارد، و افغانستان طرف یک صلح و آرامش روان است، و کدام در اونجا کدام تهدیدی از طرف پاکستان بر افغانستان نیست، و معلوم دار همونطور گفتم ما همی وعده را کردیم کدام تهدید نمیخواهیم که از افغانستان نه تنها به طرف پاکستان بلکه به طرف هیچ یک همسایه ما باشه. به او ترتیب ما حاضر هستیم که این قرارداد امضا کنیم. لبل خو ویل کیږي چې د شنبه پر ورځ د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام ګوند مشر له طالبانو سره د خبرو لپاره قطر ته ولاړ. ظاهراً دغه سفر د طالبانو په غوښتنه ترسره شوی دی. د هیواد د بهرنۍ چارو وزیر وایي تر اوسه د طالبانو لپاره د قطر دفتر نه دی پرانستل شوی، او له طالبانو سره د خبرو شرطونه هم روښانه دي. اینکه کدام مولانا سفر کړی د قطر او کار خودشان است، هر کس که سفر قطر میکنه بکنه، و ما کدام مذاکره با کس شروع نکردیم. ما مذاکره وقتی شروع میکنیم شرایط بر شما گفتیم، و این مذاکرات واضح خواهد بود، همه مردم افغانستان از او خبر خواهد شد. کدام مذاکرات مخفی زیر میز نسبت از این نخواهد بود. این بالکل واضح است که بودم. په زرون ویل شوی چې پاکستان کولی شي په افغانستان کې د سولې په ټینګښت کې مهم رول ولري. په دا سال کې چې دغه هیواد تل د افغان دولت مخالف وسلوالو ته په پناه ورکولو تورن دی، که څه هم ویل کېږي چې له پاکستان سره د ستراتیژیک تړون لاسلیک کول اسلام آباد تر یو بریده په افغانستان کې د سولې په ټینګښت کې لا زیاتو همکاریو ته اړ کړی دی، خو روښانه نه ده چې دغه هیواد به په واقعي توګه تلپاتې سولې ته په رسېدو کې له افغانستان سره مرسته وکړي. د شیرخان فرنود مدافع وکیل کابل بانک د کړکیچ د اواري لپاره د ځانګړې محکمې څېړنې عادلانه نه ګڼي. نوموړی وایي د شته اسنادو له مخې محمود کرزي او حسین فهیم تر اوسه په بشپړ ډول خپل پورونه نه دي ورکړي، او له هغه واک او نفوذ څخه چې په حکومت کې لري ناوړه ګټه پورته کوي. نوموړی وایي محکمه هم له حکومت څخه د ویرې له امله دې موضوع ته پام نه کوي، بلخوا محمود کرزی او حسین فهیم وایي دوی خپل پورونه ورکړي دي. په دې سال کې چې ټاکل شوی دا د کابل بانک د کړکیچ د څېړنیز ځانګړې محکمه د کابل بانک د پخوانیو رئیسانو شیرخان فرنود او خلیل الله فیروزی په ګډون د 22 تنو په اړه وروستۍ پریکړه د روانې اونۍ تر پایه په یو اړین محکمه کې اعلان کړي. خو د شیرخان فرنود د مدافع وکیل د دې محکمې څېړنې عادلانه نه ګڼي،
او ادا کوي چې د شتاسناد لمخې د دې بانګ په خواني وندلرونکو محمود کرزی او حسین فهیم په بشپړه توګه خپل پورونه نه دی ورکړي. قبلا 121 میلیون قرضه یاسین فهیم در جمع گاز گروپ اینا حساب کرده بودند و اینا پذیرفته بودند. ما اسناد داریم اینا 60 مانده بودند. مدیریت تصفیه اینا قبول کرده بود که ما این قرضه را میپردازیم. اردوشان هم خلیل فیروزی هم حسین فهیم. اما بعدا اینا عرض شدند به کمیسیون حل منازعات مالی خلاف قانون بانکداری ماده 84 واضح هن میگن که هیچ تجدید قابل تجدید نظر نبود. اما باز هم اینا تجدید نظر کردند و در اوجه کمیسیون از کمیسیون فیصله گرفتند. وجود بسیار واضح و بسیار خنده آور یک مثال داده که اینا را تشبیه کردن با صحابه حضرت محمد صلی الله علیه و سلم که گفتن که اینا به خاطر ثواب ایرا پذیرفتند. خود نموری بانک پخوانی وندلرون که حسین فهیم دا اداره دوی آوی حق خپل طول پخوانی پورونه ور کردی. ما از برای گاز گروپ یک سنت هم قرضدار نیستم. تمام مسئولیت گاز گروپ آقای خلیل فیروزی فعلا به گردن گرفته و قراردادی هم که فعلا صورت گرفته امرای تصفیه خلیل فیروزی کرده و کنترل شرکت هم پیش از اون هسته. هیچ کاری به حساب ثواب مجرایی شده نمیتونه. مسئله تجارت بزنس. د شیرخان فرنود مدافع وکیل د دې بانک د ونډلرونکو په اړه د کابل بانک د کړکیچ د چیرنې د ځنګړې محکمې ټولې چیرنې یو اړخیز غنی او ای دغه محکمې د محمود کرزی پر جال کاریو غور نه کړی. خود محمود کرزی بیشتر از 10 جواز تجارتی شرکت ها را جعل کرده بودند. فعلا در دوسیه هست با امید قرضه گرفته بودند، اما چرا اونا حال تحت تعقیب عدلی گرفته نمی شوند؟ دې بانک په خوانی ونډلرون کې محمود کرزی د دغو سرګندونو پر د ولسر وای نوموړی د کابل بانک د کړکیچ په اړه د څېړنې پر ځانګړې محکمې له کوم فشار پرته خپل ټول پورونه ورکړي دي. آزادانه گپ میزنن و هر چی که گفتن به مسئولیت. این چی تو ادامه میکنم از تلویزیون میبرای ادامه میکنه. تو بگو اولا مو 400 میلیون دلار که دزی کردی در بانک های مختلف دنیا موندی بوره اول بیار با ملت افغانستان بوده دانه تبوش رو باید گپ بزن. ستان است که آقای فرنوک گپ میزن. این باید زنجیر زولانه میبود در محکمه یا میخواستن باید حاضر میشد. دغه څرګندونې په داسې حال کېږي چې په دې وروستیو کې د کابل بانک د کړکیچ د څېړنې ځانګړې محکمې اعلان کړی چې د همدې اونۍ تر پایه به د هغو کسانو برخلیک روښانه شي چې د کابل بانک په ماتې تورن شوي دي. د ننګرهار ولایت د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي چې د هیواد په ختیځ کې به شاوخوا 8000 ماشومانو ته د ګذرن ناروغۍ ضد واکسین ورکړل شي. د دوی په وینا دغه کمپاین به درې ورځې روان وي او هغه ماشومانو ته به واکسین ورکړل شي چې عمرونه یې تر 50 کلونو کم دي. په ختیځ ولایتونو کې له 50 کلونو کم عمره ماشومانو ته د ګذرن ضد واکسینو درې ورځنی کمپاین پیل شو. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس په ختیځ ولایتونو کې د ګذرن د مثبتو پیښو له نشتون څخه خبر ورکوي. زما هیله ده چې په ټولو ساحو کې به یو څه په شدقي حوزه کې به موږ کوم مشکل خاص ونه لرو او هیله مې دا ده چې ټول سکتورونه زموږ سره باید په دې ارتباط باندې همکاري وکړي. په دې حوزه کې زموږ 5 لکه او 6000 د 5 کلنۍ نه کته ماشومان دي چې هغه به په راتلونکي درې ورځو کې په ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان ولایتونو کې 3000 زیات ماشومانو ته په درې ورځو کې د 5500 روغتیایي کارکوونکو له لوري د ګذرن ضد واکسین ترسره کیږي.